او زه خو بالکل دغه لسو بوندیا شکر کوم خدای نه په دیلو سواچو ته محتاج نه یم لوس مله دنی والے وغه خال کو تازه دا غیر کوم څنګه می سول ځون کې لګ دام کسی او دی خبره ته ځون ما ور کوي سیرا سوال وکو خپل مات کوای شي خدای ته چوکې څخه ته نه خمې پیدا کی نه غ بیا حکومت دی اجر ور کوي غ کور کوای شي بسم الله الرحمن الرحیم مو نام اکمل حسین زیران و عادت کلی سازه تعلق لرم مو خپل پیدایشی مزور یم پیدایش نه د لسونه مو دوه انداشه دي مور پیدایش نه هغه نه بعد مو بیا تعلیم کړی دی تعلیم مو څور لسام پوس کړی دی بی مو تعلیم دی هغه نه بعد مو بیا پی ٹی سی وکا پی ٹی سی مو کړی دی هغه کمپلیټ دی هغه نه بعد مو بیا کمپیوټر کوم جاب ته هغه مو کړی دی کمپیوټر مو مطلب ټایپنګ زده دی هغه کالنګ سینټر کې مو اسلام آباد کې کال کړی دی او بیا مو درې کاله دوبی کې چاینا کمپنی کې وو هلته مو کمپیوټر کور کړی دی هغه نه بعد روغ هم بیا مو لږ مصاله لږ بیماری مری شوه سره خپل کې خونې کې شدې واجې نه بیا کاروبار وو نه بیا بخار ویزا کینسل شوه رسې کاروبار وو نه بیا زه دا اوس تقریبا مو څلور پنځه میاشتې کېږي سبزی ته راوتی یم مهمات کوم او ډېر خلک مو ته راځي چې یاره ته کور څنګه کوي نو مو ته جاوید بھائی راغلی و جاوید بھائی مو کور ولیدو خو شکر کوم خدای نه په دې برخې څه زه په دې لوسوا خپل ډیپټه کوای شم مطلب بر خونی تاریخ ګټای شم بچی مدي مور پلور خلقانه را سید هغه واحد سهارا زیون څه زو ته ګټو او زه دوی ته مخوم تاریخ بر برام رزق ور کوونه مولود خدای پاک ته هغه ور کوي خو بس سهارا او ته جوړه شوی زه دوی پر دا ډیپټه کوم جاوید بھائی مو څو زو زلې دا سرکاري هغه ته اپلای وکه خو مصاله د بیا دارو شي څه مان زدو کې بیا پیسې غوړي رشوات مشوات سره دی بوندي دوره پیسې راځي او ډیر خلک مو ته یې سره مزور بیل کوټی دی او کې هغه کیا مو ډیر اپلای وکه په الموس تازه تکړی و مو ټریننګ وا کو دوی میشتې مو بو سکول کې هغه کې به مو نه مان نور غل کوم نه بغیر نور وشو روغ وشو لکه مو ته څه ریسپانس نه رو کوم ته نو هغه کیا مو نه کوم شو شد دوی ډیر ټرای مو کې جاید به نه کوم شو شبیا بیا مو ټرای نه دی کړی ویری څه دلته پیسې ده کنه پیسې نه بغیر چوب جوب دیر کین کا قابلیت بیا خو بیا پیسې بونی ور کوي رشوات بیر کوي جاید به غوی سمو کمپیوټر ټایپنګ کول او غوی دا کالینګ سنټر وو او غوی به د ماشینونو واټینګ او کې سرجه کې سرجه بتینه کې دا غوی کپنه واچې نه کپنه او غوی سمو دا واټر فلټر کوم سپې ماشینونو دی غوی سمو کور کول او کمپیوټر ټایپنګ کول سر په غوی به خستو کور به خستو به مبو ته ټایپنګ کول او کسون بتلری بر الته به کور کول هغوی سمو درې کال وکړو شبیا 02 هغه ټایم کې راووته 02 مو وال وشه اوس بین یو پنځه کال شپې کال مو بین یو تلای نشو کنه هلته خو کورې مو خو و آروم سه کور مو سه څه نرمې کوله ډېر خو طبیعت یېر سه کول کوم مو ارباب وغه پاکستانی و ملتان والا بس جدا دې څه ضرور غوړې ده کوم ته چې تلک دکان مو کون ملو شه خروغ برابر و نو مو ته به تکلیف نو دا لري دا شپې تر پال و چا یو شه او کبل شه او تکلیف لګ دا وی کنه سب تر پال لري کا رسی خلوص کا کچې ته دکان مو کوم ملو شي می سوال یو مو تخپل یو کمپیوټر مې کمپیوټر واچې ته دکان کې کو کني انده سبزې ولا غو دکان مو ته چې ته پرنت ته ملو شي درې ته مو نه کاروبار وون شي سرجی نور مو نه خو خبر نه خو ځنی خو مو سوسه پوری حکومت سره هیلپ نه دی کړی او نو چوغرغلی دی پهل ازل دی جاید به ستر اوغه او نو چوغ مو نه پختنه کړی دی سره ته مزوري پلان کې دی ته څو واش په څنو واش او ډیر خلک یې مزور ته پیسې کې میاشت ور کوي نو بل خپل مو ته نشوي دی او سپوري نه چوغرغلی دي زه ته پیسې کې ګیو دا کې ګیو دا کې او دین او سپوري مو حکومت نه څه پیدا نه دي خستي مزور په باره کې چیرې مو ترغلی سرجی خال کور او یا خاده بل دي کې کاروخ سړی نه خلی نو به ته مو تستر ګیو غړې کوم پینځره په قیمت ور کوه نو مو ته دروشي چیرې دا مزور دی دوه د بدیل او سودا ته ډیپټه کوي په کور دې مو سمون دین و نو کور می خالک ماشوله خدي او له خوشحال ساته غوي بالکل راویا ټیک ټاک ته غوي کوشش کوي چې مو مخه خال کو ته غوي لوړ شي چې کپینځر په پیدا وي اندوي تویر کو سجید د سده چې هر شو خپل ذهن دی او زه خپل خل د غول سو بوندیا شکر کوم خدای نه ز په دیلو سواچو ته محتاج نه یو لوس مله دنی والے وغه خال کو تازه دا غیر کوم څه غم سول ځون کې لګ دام کسی او دی خبره ته ځون ما ور کوي سیرا سوال وکو خپل مات کوای شي خدای ته چوکې څخه تنه خمې پیدا کی نه غ بیا حکومت دی اجر ور کوي غ کور کوای شي هسه به ډیر وینه څه غا سه بس ځون غ کی چې راز نه شوم کوای نور خدای هغه نه کوي ز نه انصاف نه کوي څه غا د نه انصاف یو کی چې را د سړی زد سه کوم کا هر چنه تیر شي ډیر به وینه خو نه را کوای شي بس هر شو خپل ذهن دی وجوید به مول سه غا د ته مو ته تیر شي یغه کی
روژه کې یو غروغ سړی موتی چې تونې سرسیا کیږي زه توته سرسیا در کوم مو دوله مې له دې پیسو نیمه ما دته وه که نه بیا به عادت شوم بیا د کاروبار نه پتې کیږي نو هغه وویل ما سلګې پیسې نه دي مو خونه ستره دی 20,000 روپۍ دي مو ورته وویل خیر دی بل مستحق ورته وکړه زه د خپله ډیپټۍ اوس کوا شوم مو نه حق نه کیږي اوشا سړی مو نه خپه شو چېره تو ویلې نه واخوستې مو توته غوا شو ته کاروبار کوې دا کوې تونې کیږي هغه مو نه واخوستې خپله ویلې چې موله کیدای شي چې دغو پیسو نه تعداد شي د کاروبار د نه بیا پاتې شي بس حکومت خپله لیدونه دی که مو سره څه خیل پکې که څه نوکرۍ میلو شي خو پهله بهختاره دی که نوکرۍ نه وي نو سړي ته لږ چې د دکان مکان که چې میلو شي هغه بس حکومت نه مو غوښتنه دی چې مو سره د خیل پکې بلکل تاسې د اکمل حسین خبرې واورېدې چې هغه حکومت ته ډېر کلیر میسج ورکو چې معذور کوټې کې اوسه پورې نه صرف دي سه بلکې هیچو سره مداد نه ده شوی چې هغه که هغه ډیګري کړي دی هغه که پی ټی سي کړي دی او خلکو ته میسج و چې دی وویل څه په کار دی خلک ځان کې دام کسي نو هغه سوال ما کوي دي نه سوا او بل زه یو ریکویسټ کوم دا مو اکمل حسین نه اجازات نه دی خسته تاسې هغه خلک څه اکمل حسین ویله څه په کار دی زه روډ په غاړه یم اکثر کله برون شي کله څه شي ماته د ډېر زیات تکلیف وي چوک هم دې سره رابطه کوئ زه دې نمبر تاسې ټولو ته درکوم او دا زه بیا یم چې اکمل حسین نه مو دې شي اجازات خسته نه دی 0308 50 43 058 دی باندې تاسې دې سره رابطه کولی شئ کوشش به مو دا وي اول خپله طرفه او بیا ما څوره لیدونکي دي اکمل حسینه انشاءالله ډېر زر به تاته مو بازار یو ښځې کې یو دکان کوو انشاءالله صحیح دی السلام علیکم